د ژوند لار زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه. درنو اوریدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او سخته ګناه د لمانځه نه غلا ده. د غلا له جرمونو څخه لوی جرم دا دی چې سړی په لمانځه کې غلا وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی، اسوأ الناس سرقة الذي يسرق صلاته. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف يسرق من صلاته؟ قال لا يتم ركوعها ولا سجودها. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، تر ټولو لوی غل هغه دی څوک چې له خپل مانځه څخه غلا کوي. صحابه و کرامو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه، ای د الله رسوله له مانځه څخه څه ډول غلا کیدی شي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ، په لمانځه کې رکوع او سجده په سمه توګه نه کول دا د لمانځه څخه غلا ګڼل کیږي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې حدیث څخه دا خبره په ډاګه کیږي چې په لمانځه کې په پوره توجه او ډاډ سره نه ودرېدل، په رکوع او سجده کې کمی کول، د رکوع او سجدې ترمنځ جلسه نه کول له لمونځ څخه غلا کول بلل کیږي. بدبختانه چې نن سبا یو جماعت هم له داسې خلکو نه خالي نه ده. هر جماعت چې وګورې نو له لمونځ څخه غلا کوونکی پکې ضرور شتون لري. مقتدیان خو لا پرېږده چې دا مرض په ځینې امامانو کې هم شته. څوک چې په لمانځه کې خپل ځان او زړه دواړه الله رب العزت ته حاضر نه کړي، په داسې حال کې چې په لمانځه کې اطمینان د لمونځ له رکنونو څخه یو رکن دی، لمونځ یې ناقص دی، هغه لمونځ نه دی. خو بیا هم ډېر داسې خلک شته چې دغه رکن نه پر ځای کوي، یعنې په پوره توجه او اطمینان سره الله ته نه ودرېږي. په همدې اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابو داود حدیث دی، د انسان لمونځ بسنه نه کوي، یعنې لمونځ یې سم نه دی تر څو چې هغه په رکوع او سجده کې خپله ملا سیده نه کړي. په دې کې هیڅ شک نشته چې دا یو غلط کار دی او مرتکب یې د رټنې، ویرونې او اخطارونو حقدار دی. ډیری ورونه او خویندې ما داسې لیدلي چې کله هغوی رکوع وکړي نو د رکوع نه سر نه پورته کوي چې قومه ادا کړي، بلکه مستقیم سجدې ته ځي، او کله چې یوه سجده وکړي نو په پوره طریقې باندې سر نه پورته کوي چې کینی دویمه سجدې ته لاړ شي، بلکه سر لږ پورته کړي او بیرته دویمې سجدې ته ولاړ شي. ابو عبدالله اشعري رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلو صحابه و کرامو ته په جمع لمونځ ورکړ. بیا د خپلو ځینې صحابه و کرامو سره کښېناست، یو کس راغی په لمانځه یې پیل وکړ، خو هغه سړي په رکوع او په سجده کې کمی کوه، یعنې په سجده کې به یې هسې د چرګ غوندې ټونګرې وهلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل، اترون هذا؟
من مات على هذا مات على غير ملة محمد صلى الله عليه وسلم ينقر صلاته كما ينقر الغراب الدم إنما مثل الذي يركع وينقر في سجوده كالجائع لا يأكل إلا التمرة والتمرتين فماذا تغنيان عنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ورته ویلي آیا تاسو هغه ګورئ څوک چې په داسې حال کې د لمونځ کولو پر وخت مړ شو نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملت باندې مړ نه شو. د په لمانځه کې داسې ټونګې ووهلې لکه څنګه چې کارغه په وینه کې ټونګې وهي. یقینا په لمونځ کې د ټونګو وهونکو کسانو مثال د هغو نهرو او وږو په څیر دی چې یوازې یوه یا دوه خرماوې وخوري نو یوه یا دوه کجورې به د هغه لپاره څنګه بسنه وکړي. همدارنګه د بخاري حدیث دی. راوی د حدیث حضرت زید بن وهب رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې حذیفه رضی الله تعالی عنه یو کس ولیده چې په لمانځه کې رکوع او سجده په سمه توګه نه کوله. نو حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه ورته وویل ما صلیت ولو مت على غیر الفطرة التي فطر الله محمدا صلی الله علیه وسلم. تا په سمه توګه لمونځ ونه کړ. که چیرې ته په همدې حالت کې مړ شي نو ته به په هغه فطرت باندې مړ نه شي په کوم چې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کړی. نو هغو کسانو ته چې لمونځ په سمه توګه نه کوي رکوع او سجده په سمه توګه نه ادا کوي په کار ده چې کله په ځان پوه شول چې لمونځ یې په سمه توګه نه دی کړی نو سم د واره دې اوسنی لمونځ راوګرځوي او د تیرو لمنځونو په اړه دې د زړه له تله الله رب العزت ته توبه وکړي د الله رب العزت نه دې بښنه وغواړي. نو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او خطرناکه ګناه هغه په لمانځه کې غلا کول دي. او په لمانځه کې غلا دا ده چې تاسو د مانځه ارکان په صحیح طریقې سره ادا نه کړئ. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه په لمانځه کې بېځایه کارونه او بېځایه حرکتونه دي. ډیری خلک شته چې هغوی په لمونځ کې بېځایه حرکتونه کوي. دا ډېر لوی آفت دی. کم خلک چې په لمونځ کې بېځایه حرکتونه کوي هغوی د الله رب العزت په کلام کې دا آیت له پامه غورځولی. الله وایي حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا لله قانتین. د خپلو لمنځونو ساتنه وکړئ. په تیره بیا د مازدیګر د لمانځه او د الله رب العزت په وړاندې داسې په ویره او ادب ودرېږئ لکه څنګه چې فرمان منونکی غلام ودرېږي. نه یوازې دا بلکې دوی د الله رب العزت دې مبارک کلام څخه هم عبرت نه دی اخیستی. الله فرمایي قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. په باوري ډول په یقیني توګه هغو مؤمنانو بری موندلی چې په خپلو لمنځونو کې عاجزي غوره کوي. کله چې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وشوه آیا موږ سجدې ته د تللو پر وخت د سجدې د ځای خاوره برابره کړو نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل د ابو داود حدیث دی لا تمسح وانت تصلي فان كنت لابد فاعلا فواحدة تسویة الحسن. تاسې د لمانځه د ادا کولو پر وخت په ځمکه لاسونه مه کش کوئ. هو که چیرې ډیره اړینه وي نو یوازې یو ځل کاڼي لرې کولی شي. د علم خاوندانو لیکلي پرته له اړتیا په لمانځه کې پرله پسې حرکتونه کول لمونځ باطلوي، لمونځ فاسدوي. سره له دې چې دومره سخت وعیدونه راغلي بیا هم خلک هیڅ پام نه کوي او په لمانځه کې هغه حرکتونه کوي چې هیڅ اړتیا ورته نه وي. کله پښې ګروي، کله پوزه ګروي، کله په سر کې ګوتې وهي. او نن سبا خو یو بله فتنه هم را پیدا شوې ده چې هغه د خلکو پام خرابوي. موبایل کله چې زنګ ورته راشي نو ورو یې له جیب څخه راوباسي او بند یې کړي. نه مخکې له دې نه چې مانځه ته درېږي خپل موبایل خاموشه کړه. او ځینې خو لا داسې هم شته دی چې کله موبایل زنګ ورته راشي نو لومړی پرې د اوکې بټن ووهي تر څو یې غږ واوري او ځان پوه کړي چې څوک دی. له هغې وروسته بیا یې کټ.
ځینې خلک په لمانځه کې آسمان طرف ته ګوري، یو خوا او بله خوا ګوري راګوري، دې ته پام نه کوي چې الله رب العزت مې نظر وانخلي، ړوند نشم، د دې عملونو په کولو سره مې په اجر او ثواب کې کمی رانشي، شیطان مې له اجر او ثواب نه محروم نه کړي. الله رب العزت دې زموږ او ستاسې په حال باندې رحم وکړي. په دې کې شک نشته چې لمونځ بهترینه عبادت دی. داسې عبادت دی چې د دې په وسیله موږ او تاسې د الله قرب او د الله رب العزت نږدېوالی حاصلولی شو. مونځ داسې عبادت دی چې په دې کې موږ خپل رب سره خبرې کوو، خپل رب سره مناجات کوو. حتی د اصول فقه علما لیکي که یو څوک قسم وخوري چې زه خپل رب سره خبرې کوم، هغه ولاړ شي اودس وکړي، 2 رکعته لمونځ وکړي، په خپل قسم کې نه حانسیږي، ځکه په لمانځه کې خپل رب سره خبرې کول دي. لکن د دې ترڅنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ډیری لمونځګزار داسې چې کله هغوی لمونځ وکړي نو د هغوی لمونځ په یو پلیته ټوټه کې رانغښتل کیږي، د دوی په مخ باندې ویشتل کیږي، ځکه د هغوی رکوع نه ده. په رکوع کې به یو وارې سبحان ربی العظیم ویل نه وي، سر به پورته کړی وي. قومه خو بلکل نشته چې د رکوع نه اوچت ودرېږي ووایي ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه، بس سر اوچت کړي او ډایرکټ سجدې ته لاړ شي. او کله چې سجدې ته ولاړ شي هلته به یو وار او 2 وارې سبحان ربی الاعلی نه وي ویلي، سر به وخت د سجدې نه پورته کړی وي. جلسه خو نشته چې د لومړۍ سجدې نه راپورته شي، کیني په اطمینان سره 3 وارې رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی ووایي او 2مې سجدې ته لاړ شي. نو که زموږ رکوګانې داسې وي، قومې هم داسې وي، سجده مو داسې وي، جلسه مو داسې وي، قرائت مو برابر نه وي، په مانځه کې اطمینان او سکون خشوع او خضوع نه وي، نو داسې لمونځ به الله رب العزت په یو پلیته ټوټه کې رانغاړي او زموږ په مخ باندې به وړي. نه درنو اوریدونکو، خویندو او ورونو، چې الله رب العزت ته درېږئ ډېر په اطمینان او په سکون سره درېږئ، ډېر په عاجزي سره درېږئ. په لمانځه کې بېځایه کارونه او بېځایه حرکتونه مه کوئ، خپل لمانځنه غلا مه کوئ، ځکه د آخرت په ورځ لومړنی حساب چې الله رب العزت زموږ سره کوي هغه د لمانځه حساب دی. که په دې کې کامیابه شو، وروسته امید دی چې الله رب العزت مونږه کامیابه کړي، حساب په مونږ باندې آسانه شي، او که خدای مو کړه په دې کې ناکامه شو نو وروسته بیا جواب الله رب العزت ته ډېر سخت دی. الله رب العزت دې زموږ خویندو او ورونو ته د نیکو اعمالو توفیق ور په برخه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو، خو د یوې دمې نه درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. همدارنګه د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او سخته ګناه د جمع پر وخت له امام څخه وړاندېوالی. امام به سر د رکوع نه نه پورته کړی، تا به د هغه نه وخته پورته کړی. امام به سر د سجدې نه نه پورته کړی، تا به د هغه نه وخته سر پورته کړی. امام به لا رکوع او سجدې ته نه وي تللی، ته به د هغه نه مخکې روان یې. په دې کې شک نشته چې د انسان په طبیعت کې تعدي اغږل شوې ده. همدې خبرې ته الله رب العزت په خپل کلام کې اشاره کړې. په سورة اسراء کې الله وایي وکان الانسان عجولا، انسان ډېر تعدي کوونکی دی. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د بیهقي حدیث دی، التأني من الله والعجلة من الشیطان. بردباری او تحمل د الله رب العزت لخوا دی او تعدي د شیطان لخوا دی. ډېر وخت داسې خلک تر سترګو کیږي چې د جمع پر وخت د امام څخه وړاندې رکوع او سجدې ته ښکته کیږي. دې ته نه ګوري چې امام الله اکبر کړی او که نه، خو دا به رکوع او سجدې ته روان.
په رکوع او سجده کې خو وړاندېوالی کوي بلکې ډېر وخت داسې هم شوي چې امام لا سلام نه وي ګرځولی خو مقتدي به سلام اړولی او په خپل ځای به ولاړ وي سره د دې چې د دوی دغه عمل غلط او ناروا دی بیا هم دې عمل ته نه غلط وایي نه ورته اهمیت ورکوي او نه ورته څه پام کوي په داسې حال کې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلم حدیث دی اما یخشى الذي یرفع رأسه قبل الامام ان یحول الله رأسه رأس حماره کم کس چې د امام نه وړاندې خپل سر پورته کوي آیا هغه له دې څخه نه ویریږي چې الله رب العزت به د ده سر د خرو په سر بدل کړي کله چې لمونځ کوونکي ته د لمونځ کولو پر وخت د سکون او ډاډ امر او حکم شوی نو په کار ده چې د لمونځ پر وخت په پوره توجه او ډاډ سره د الله رب العزت مخې ته ودرېږي ځینې داسې خلک هم شته چې د امام نه په وړاندېوالي او وروستوالي کې ترې هر څه ګډوډ شي فقهاو په دې اړه یوه لارښودنه کړې هغه دا ده کله چې امام د الله اکبر په ویلو کې د ری تر حرفه پورې ورسیږي نو مقتدي دې حرکت وکړي نه دې وړاندېوالی کوي او نه وروستوالی د دې کار په کولو سره معامله اسانه کیږي دومره ستونزه نه پیدا کیږي صحابه و کرامو رضی الله عنهم له امام څخه په وروستوالي کې ډېر حریص ول په دې اړه برا بن عازب رضی الله تعالی عنه فرمایي من به چې کله له رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې لمونځ کوه رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې له رکوع نه سر پورته که له موږ څخه به یو تن هم سجدې ته ملا نه وه ټیټه کړې کله به چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تندی په ځمکه کیښود نو بیا به وروستني خلک په سجده پرېوتل دا حدیث په مسلم کې موجود خو امام له الله اکبر د سجدې لپاره نه ویلی موږ وخته سجدې ته تللي یاست امام چې کله سر پورته کړي د رکوع نه سمع الله لمن حمده ووایي امام له الله اکبر د سجدې لپاره نه دی ویلی بس خلک د دې نه مخکې روان دي سجدې ته د الله نه نه ویرېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اما یخشى الذي یرفع رأسه قبل الامام ان یحول الله رأسه رأس حماره هغه کس چې د امام نه مخکې خپل سر وچتوي هغه د دې نه نه ویرېږي چې الله رب العزت به د ده سر د خره سر وګرځوي کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر ډیر شه او په حرکتونو کې سستوالی راغی نو خپلو مقتدیانو ته رسول الله وفرمایل یا ایها الناس انی قد بدنت فلا تسبقوني بالرکوع والسجود ای خلکو زما بدن دروند شوی دی نو په رکوع او سجده کې له ما نه وړاندېوالی مه کوئ نو هر کله چې امام په لمانځه کې د سنتو مطابق حرکتونه وکړي او مقتدیان هم له امام څخه په وروستوالي کې حریص وي نو په دې باندې پوه شئ چې دغه لمونځ سم دی او د الله رب العزت په دربار کې قبول دی او که امام هم د سنتو مطابق لمونځ نه کوي او مقتدي د امام نه مخکې سر پورته کوي او مخکې سجدې ته روان دی دا لمونځ نه دی دا لمونځ ناقص دی همدارنګه درنو اوریدونکو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه دا ده چې کله یو سړی پیاز وخوري اوږه وخوري یا یو بل بدبویه شی وخوري او بیا جومات ته روان د خلکو تر څنګ درېږي د مسلم حدیث دی راوی د حدیث حضرت جابر رضی الله تعالی عنه دی هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل من اکل البصل والثوم والقراص فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کم کس چې پیاز شنه پیاز او اوږه وخوري نو هغه د زموږ د جماعت خواته نږدې هم نه راځي ملائکې هم له هغه کار څخه په تکلیف کیږي له کم څخه چې انسان په تکلیف کیږي تاسې یقین په الله وکئ کله کله چې زه جمع ته ځم په ځینې وختونو کې داسې کسان زموږ خواته ولاړ وي چې د بدبویي د وجې نه موږ په مانځه باندې نه پوهیږو چې دا موږ څو رکاته وکړه او څنګه مو وکړه امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه د جمعې د ورځې د خطبې پر وخت وویل دا حدیث په مسلم کې موجود دی ای خلکو تاسې دغه دواړه نبات اوږه او پیاز خورئ زه ورته ناولي وایم ما رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دې بوټي بوی د یو کس څخه محسوس که نو د هغه په اړه به حکم کوو چې له جومات څخه وباسئ او په جنت بقیع یعنې قبرستان کې پرېږدئ نو هر هغه کس
چې خامخا دغه بوټی خوري هغه د دې بوی ختموي او بیا د جومات ته راځي. دا نه چې په کور کې د پیاز وږه وخوړل او مستقیم جومات ته رواني. د خلکو تر څنګ درېږې چې ستا د بوی د وجې نه ملائکې هم په تکلیف دي او هغه کسان چې مانځه ته راغلي دي هغه هم په تکلیف دي. د دې امر لاندې هغه خلک هم راځي کم چې کاروبار کوي او له ناولو کالیو سره جومات ته راځي، یا یې له جرابو او اړخونو څخه ناولی بوځي او له دې سره جومات ته ننوځي. نه، الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي یا بنی آدم خذو زینتکم عند کل مسجد. ای بنی آدمانو د هر عبادت په وخت کې په خپله ښکلا سینګار اوسئ. څوک د مستریتوب جامو سره جومات ته روان، د جومات د آدابو او د جومات د نظافت خیال نه ساتي. څوک د کار جامو سره جومات ته روان دي، د چا پښې بوی کوي، د چا د جرابې بوی کوي، د چا اړخونه بوی کوي، اصلا د جومات په آدابو نه پوهېږي. خو له دې ټولو څخه خراب او بدتره خلک هغه دي چې سګرټ وڅکي نو د سګرټ څښلو نه وروسته مستقیم بیا جومات ته رواني په جمع باندې درېږي. دوی د ګنده او ناخوښه بوی سره جوماتونو ته راځي او د الله رب العزت هغه بندگان چې پاکوالی خوښوي یعنې لمونځ کوونکي او ملائکې دوی په ستونزه کې ښکېلوي. نه ځانونه پاک کړئ، خوشبویه کړئ، پاکو جامو سره خپل رب ته ودرېږئ تر څو چې الله درنه راضي شي. کله چې تاسو یو وزیر او یو رئیس یو وکیل سره روان یاستئ، په الله ووایئ چې خرنو جامو د مستریتوب جامو سره ورځئ. داسې ورځئ چې بار سګرټ وڅکئ او د سګرټ د ستاسې د خولې نه سګرټو بوی ځي، هغه سره ملاقات وکړئ. نو الله ته چې درېږئ، په جومات کې د الله په کور کې درېږئ، بیا ولې داسې کوئ؟ بس الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. څاڅکي وي رابېل شي ستا د رحم له اسمان څخه، څاڅکي وي رابېل شي ستا د رحم له اسمان څخه، خوله کې د ماهي خوله کې د ماهي بیا مرغلره شي سفاره غواړو نصرتونه هره چاره کې له طرفه تا ته په سجدو یم، تا ته په سجدو یم، ته لایق د ثنا ربه غواړو نصرتونه هره چاره کې له طرفه تا ته په سجدو یم. څومره قدرت دی سبحانك سبحانك، څومره لوی قدرت دی سبحانك سبحانك، وردی کړه خلیل ته، وردی کړه خلیل ته پسکر وټو کې پنا ربا غواړو نصرتونه هره چاره کې له طرفه تا ته په سجدو یم، تا ته په سجدو یم، ته لایق د ثنا ربه غواړو نصرتونه هره چاره کې له طرفه تا ته په سجدو یم، ته لایق د ثنا ربه غواړو نصرتونه هره چاره کې له طرفه تا ته په سجدو. د ژوند لار زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه. غواړو
حسرتنا هر چاره بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ناوړه ګناهونه. درنو اوریدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او سخته ګناه د لمانځه نه غلا ده. د غلا له جرمونو څخه لوی جرم دا دی چې سړی په لمانځه کې غلا وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی، أسوأ الناس سرقة الذي يسرق صلاته. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف يسرق من صلاته؟ قال لا يتم ركوعها ولا سجودها. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، تر ټولو لوی غل هغه دی څوک چې له خپل مانځه څخه غلا کوي. صحابه و کرامو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه، ای د الله رسوله له مانځه څخه څه ډول غلا کیدی شي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ، په لمانځه کې رکوع او سجده په سمه توګه نه کول دا د لمانځه څخه غلا ګڼل کیږي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې حدیث څخه دا خبره په ډاګه کیږي چې په مثال د هغو نهرو او وږو په څیر دی چې یوازې یوه یا دوه خرماوې وخوري، نو یوه یا دوه کجورې به د هغه لپاره څنګه بسنه وکړي. همدارنګه د بخاري حدیث دی. راوي د حدیث حضرت زید بن وهب رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې حذیفه رضی الله تعالی عنه یو کس ولیده چې په لمانځه کې رکوع او سجده په سمه توګه نه کوله. نو حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه ورته وویل، ما صلیت ولو مت على غیر الفطرة التي فطر الله محمدا صلی الله علیه وسلم. تا په سمه توګه لمونځ ونه کړ. که چیرې ته په همدې حالت کې مړ شي، نو ته به په هغه فطرت باندې مړ نه شي په کوم چې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کړی. نو هغو کسانو ته چې لمونځ په سمه توګه نه کوي، رکوع او سجده په سمه توګه نه ادا کوي، په کار ده چې کله په ځان پوه شول چې لمونځ یې په سمه توګه نه دی کړی، نو سم د واره دې اوسنی لمونځ راوګرځوي او د تیرو لمنځونو په اړه دې د زړه له تله الله رب العزت ته توبه وکړي، د الله رب العزت نه دې بښنه وغواړي. نو د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او خطرناکه ګناه هغه په لمانځه کې غلا کول دي. او په لمانځه کې غلا دا ده چې تاسو د مانځه ارکان په صحیح طریقې سره ادا نه کړئ. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه په لمانځه کې بېځایه کارونه او بېځایه حرکتونه دي. ډیری خلک شته چې هغوی په لمونځ کې بېځایه حرکتونه کوي. دا ډېر لوی آفت دی. کم خلک چې په لمونځ کې بېځایه حرکتونه کوي، هغوی د الله رب العزت په کلام کې دا آیت له پامه غورځولی. الله وایي، حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا لله قانتین. د خپلو لمنځونو ساتنه وکړئ، په تیره بیا د مازیګر د لمانځه او د الله رب العزت په وړاندې داسې په ویره او ادب ودرېږئ لکه څنګه چې فرمان منونکی غلام ودرېږي. نه یوازې دا، بلکې دوی د الله رب العزت دې مبارک کلام څخه هم عبرت نه دی اخیستی. الله فرمایي، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. په باوري ډول په یقیني توګه هغو مؤمنانو بری موندلی چې په خپلو لمنځونو کې عاجزي غوره کوي.
کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وشوه آیا موږ سجدې ته د تللو پر وخت د سجدې د ځای خاوره برابره کړو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل د ابو داود حدیث دی لا تمسح وانت تصلي فان كنت لمانځه کې په پوره توجه او ډاډ سره نه ودرېدل په رکوع او سجده کې کمی کول د رکوع او سجدې ترمنځ جلسه نه کول له لمونځ څخه غلا کول بلل کیږي بدبختانه چې نن سبا یو جماعت هم له داسې خلکو نه خالی نه ده هر جماعت چې وګورې نو له لمونځ څخه غلا کوونکی پکې ضرور شتون لري مقتدیان خو لا پرېږده چې دا مرض په ځینې امامانو کې هم شته څوک چې په لمانځه کې خپل ځان او زړه دواړه الله رب العزت ته حاضر نه کړي په داسې حال کې چې په لمانځه کې اطمینان د لمونځ له رکنونو څخه یو رکن دی لمونځ یې ناقص دی هغه لمونځ نه دی خو بیا هم ډېر داسې خلک شته چې دغه رکن نه پر ځای کوي یعنې په پوره توجه او اطمینان سره الله ته نه ودرېږي په همدې اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د ابو داود حدیث دی د انسان لمونځ بسنه نه کوي یعنی لمونځ یې سم نه دی تر څو چې هغه په رکوع او سجده کې خپله ملا سیده نه کړي په دې کې هیڅ شک نشته چې دا یو غلط کار دی او مرتکب یې د رټنې ویرونې او اخطارونو حقدار دی ډیری ورونه او خویندې ما داسې لیدلي چې کله هغوی رکوع وکړي نو د رکوع نه سر نه پورته کوي چې قومه ادا کړي بلکې مستقیم سجدې ته ځي او کله چې یوه سجده وکړي نو په پوره طریقې باندې سر نه پورته کوي چې کینی دویمې سجدې ته لاړ شي بلکې سر لږ پورته کړي او بیرته دویمې سجدې ته ولاړ شي ابو عبدالله اشعري رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلو صحابه و کرامو ته په جمع لمونځ ورکړ بیا د خپلو ځینې صحابه و کرامو سره کښېناست یو کس راغی په لمانځه یې پیل وکړ خو هغه سړي په رکوع او په سجده کې کمی کوه یعنې په سجده کې به یې هسې د چرګ غوندې ټونګرې وهلې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل اترون هذا من مات على هذا مات على غیر ملة محمد صلی الله علیه وسلم ينقر صلاته كما ينقر الغراب الدم إنما مثل الذي يركع وينقر في سجوده كالجائع لا يأكل إلا التمرة والتمرتين فماذا تغنيان عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ورته ویلي آیا تاسو هغه ګورئ څوک چې په داسې حال کې د لمونځ کولو پر وخت مړ شو نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملت باندې مړ نه شو د په لمانځه کې داسې ټونګې ووهلې لکه څنګه چې کارغه په وینه کې ټونګې وهي یقینا په لمونځ کې د ټونګو وهونکو کسان اغفرلي رب اغفرلي ووایي او دویمې سجدې ته لاړ شي نو که زموږ رکوګانې داسې وي قومې هم داسې وي سجده مو داسې وي جلسه مو داسې وي قرائت مو برابر نه وي په مانځه کې اطمینان او سکون خشوع او خضوع نه وي نو داسې لمونځ به الله رب العزت په یو پلیته ټوټه کې رانغاړي او زموږ په مخ باندې به وړي ندرنو اوریدونکو خویندو او ورونو چې الله رب العزت ته درېږئ ډېر په اطمینان او په سکون سره درېږئ ډېر په عاجزي سره درېږئ په لمانځه کې بېځایه کارونه او بېځایه حرکتونه مه کوئ خپل لمانځنه غلا مه کوئ ځکه د آخرت په ورځ لومړنی حساب چې الله رب العزت زموږ سره کوي هغه د لمانځه حساب دی که په دې کې کامیابه شو وروسته امید دی چې الله رب العزت مونږه کامیابه کړي حساب په مونږ باندې آسانه شي او که خدای مو کړه په دې کې ناکامه شو نو وروسته بیا جواب الله رب العزت ته ډېر سخت دی الله رب العزت دې زموږ خویندو او وروڼو ته د نیکو اعمالو توفیق ور په برخه کړي په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه تلایقې د ثنا ربا غواړو نصرتونه هر چاره کې لته ربا تا ته په سجدو یو تا ته په سجدو یو تلایقې د ثنا ربا
چاره کلتا ربا. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. همدارنګه د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او سخته ګناه د جمع پر وخت له امام څخه وړاندېوالی. امام به سر د رکو نه نه پورته کړی، تا به د هغه نه وخته پورته کړی. امام به سر د سجدې نه نه پورته کړی، تا به د هغه نه وخته سر پورته کړی. امام به لا رکو او سجدې ته نه وي تللی، ته به د هغه نه مخکې روان یې. په دې کې شک نشته چې د انسان په طبیعت کې تادي اغږل شوې ده. همدې خبرې ته الله رب العزت په خپل کلام کې اشاره کړې. په صورت اسراء کې الله وایي وکان الانسان عجولا، انسان ډېر تادي کوونکی دی. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د بیهقي حدیث دی، التأني من الله والعجلة من الشیطان. بردباری او تحمل د الله رب العزت لخوا دی او تادي د شیطان لخوا ده. لابد فاعلا فواحدة تسویة الحسن. تاسې د لمانځه د ادا کولو پر وخت په ځمکه لاسونه مه کش کوئ. هو که چیرې ډیره اړینه وي نو یوازې یو ځل کاڼي لرې کولی شي. د علم خاوندانو لیکلي پرته له اړتیا په لمانځه کې پرله پسې حرکتونه کول لمونځ باطلوي، لمونځ فاسدوي. سره له دې چې دومره سخت وعیدونه راغلي، بیا هم خلک هیڅ پام نه کوي او په لمانځه کې هغه حرکتونه کوي چې هیڅ اړتیا ورته نه وي. کله پښې ګروي، کله پوزه ګروي، کله په سر کې ګوتې وهي. او نن سبا خو یو بله فتنه هم را پیدا شوې ده چې هغه د خلکو پام خرابوي. موبایل کله چې زنګ ورته راشي نو ورو یې له جیب څخه راوباسي او بند یې کړي. نه، مخکې له دې نه چې مانځه ته درېږي خپل موبایل خاموشه کړه. او ځینې خو لا داسې هم شته دی چې کله موبایل زنګ ورته راشي نو لومړی پرې د اوکې بټن ووهي تر څو یې غږ واوري او ځان پوه کړي چې څوک دی. له هغې وروسته بیا یې کټ. ځینې خلک په لمانځه کې آسمان طرف ته ګوري، یو خوا او بله خوا ګوري راګوري. دې ته پام نه کوي چې الله رب العزت مې نظر وانخلي، ړوند نشم، د دې عملونو په کولو سره مې په اجر او ثواب کې کمی رانشي، شیطان مې له اجر او ثواب نه محروم نه کړي. الله رب العزت دې زموږ او ستاسې په حال باندې رحم وکړي. په دې کې شک نشته چې لمونځ بهترینه عبادت دی. داسې عبادت دی چې د دې په وسیله موږ او تاسې د الله قرب او د الله رب العزت نږدېوالی حاصلولی شو. مونځ داسې عبادت دی چې په دې کې موږ خپل رب سره خبرې کوو، خپل رب سره مناجات کوو. حتی د اصول فقه علما لیکي که یو څوک قسم وخوري چې زه خپل رب سره خبرې کوم، هغه ولاړ شي اودس وکړي، 2 رکعته لمونځ وکړي، په خپل قسم کې نه حانسیږي، ځکه په لمانځه کې خپل رب سره خبرې کول دي. لکن د دې ترڅنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ډیری لمونځګزار داسې چې کله هغوی لمونځ وکړي نو د هغوی لمونځ په یو پلیته ټوټه کې رانغښتل کیږي، د دوی په مخ باندې ویشتل کیږي، ځکه د هغوی رکو نه ده. په رکو کې به یو وارې سبحان ربی العظیم ویل نه وي، سر به پورته کړی وي. قومه خو بلکل نشته چې د رکو نه اوچت ودرېږي ووایي ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه، بس سر اوچت کړي او ډایرکټ سجدې ته لاړ شي. او کله چې سجدې ته ولاړ شي هلته به یو وار او 2 وارې سبحان ربی الاعلی نه وي ویلي، سر به یې وخته د سجدې نه پورته کړی وي. جلسه خو نشته چې د لومړۍ سجدې نه راپورته شي، کیني په اطمینان سره 3 وارې رب اغفر لی رب